چا نه خبرې کوو نو دا خدمت موږ ته دا خلکو کړی دا انجینران هر چا چې کړی کور یې اباسې بس موږ ته دا اوداسه اوبه او په دې مسجد کې خدمت راته کړی دی خیر دې اوسي ژوندي دې اوسي بس موږ یې کامیابي غواړو هر ځای چې دوی دي کامیابه دي مسجد کې برمولې د کور یې آباد